دا حضرت جریر بن عبداللہ نا روایت تے دے فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی چھے پہا گا کس آغا شخص بنے دا اللہ رحمت نکی گی اللہ رحمت پہ نوری گی چھے چوک دا اللہ دا بندگانو سرا انسانانو بندے رحم نکوی او دا غصرا دا ترحم معاملہ نکوی دے حدیث روایت صحیح بخاری او صحیح مسلم کرے دے محترم مسلمانانو رونو دے حدیث دا خبر معلوم شو چھے تا دا اللہ پہ بندگانو بندے رحم نکے دا غصر دا اللہ دا بندگانو سرا دا رحم معاملہ نکے دے ترحم معاملہ نکے دے مین محبت معاملہ نکے نو اللہ با پتا من اخپل رحمت نزل نا نازلوی اللہ با تاسر من محبت نکی چو غواری تاستا پتا بانی دا اللہ رحمت رو وریگی او تاسر اللہ من محبت وکڑی اللہ دا من اخپل رحمتون رو وری نو تو دا اللہ دا بندگانو سرا خم عملہ کوا دا اللہ پا بندگانو بانی ترحم کوا دا غو سر من محبت کوا دا اللہ دا بندگانو سرا بغض کنا مساتا دا غو سر دشمنی ما کوا زکر چی تا دا اللہ دا بندگانو سر دشمنی کی دا غو سر درحم معاملہ نکی ترحم معاملہ نکی اللہ با تا بانی رحم نکی دا چو غاری تا بانی اللہ رحم وکلی تا بانی اللہ خپل رحمتون رو وری تا دا اللہ دا بندگانو سر دا رحم معاملہ کوا دا ترحم معاملہ کوا دا غو سر مین محبت کوا اغو سر کنو بز دعوت مسا دا محترم و مسلمانانو رونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.